برېښنایي انرژي داسې یو ډول انرژي ده چې دا په ډېره پیمانه باندې موږ تاسې نسو کولی چې ذخیره کړو. نو د برېښنا یوه موضوع همدا ده چې هر کله برېښنایي انرژي تولیدیږي هغه باید مصرف سي. برېښنایي انرژي د ذخیرې وړتیا نه لري، البته په برېښنایي بڼه باندې د ذخیرې وړتیا نه لري. موږ کولی سو چې د برېښنایي انرژي په وسیله باندې بیټرۍ چارج کړو. اوس دا بیټرۍ بیا موږ ته هر وخت چې وغواړې برېښنایي انرژي راکوي، مګر په دې بیټرۍ کې برېښنایي انرژي نه وي. په بیټرۍ کې څه ډول انرژي وي؟ کیمیاوي انرژي. په هغه کې کیمیاوي تعاملات سرته رسیږي، هایدروجن او سلفیټ یو له بله جلا کیږي په سلفوریک اسید کې یا په هر ډول بل تیزابونه چې په منځ کې وي. نو موږ ته برېښنایي انرژي راکوي، مګر په هغه کې برېښنایي انرژي وي نه. نو بیټرۍ څه کار کوي؟ کیمیاوي انرژي بدلوي په برېښنایي. یا مثال جنراتور موږ ته په هره لحظه کې چې وغواړو برېښنایي انرژي راکوي، اما هغه د برېښنایي انرژي د ذخیره کومه وسیله نه ده. په هغه کې په حقیقت کې میخانیکي انرژي تبدیلیږي په څه شي باندې؟ په برېښنایي. پام دی ورته؟ نو برېښنا همداسې یو ډول د انرژي دی چې د دې د ذخیره کولو امکانات نسته په غټه پیمانه چې بیرته استفاده ځینې وکړو. اما په لږ پیمانه کولی سو چې برېښنایي انرژي ذخیره کړو. کله چې زه تاسو هم برېښنایي انرژي ذخیره کړو، ستاسو ذهن ته څه راځي؟ یعنې څه رقم انرژي ذخیره کوو؟ یعنې موږ تاسې په یو لوړ پوټنشیال کې چارجونه واقع کوو، او هغه چارجونه بیا د هغه لوړ پوټنشیال څخه کولی سي ټیټ پوټنشیال ته حرکت وکړي، او د کم هادي په منځ کې چې حرکت کوي هغه خپل انرژي په دمغه هادي کې موږ تاسې ته بیرته راکوي. نو چې زه هم برېښنایي انرژي ذخیره کوو، مطلب مو څه یعنې انرژي د چارجونو په شکل باندې ذخیره کوو. صحیح خبره ده؟ جنراتور د انرژي د ذخیره کوو د برېښنایي انرژي د ذخیرې کومه وسیله نه ده، همداسې بیټریګانې نه دي، اما دوی برېښنایي انرژي ورکوي، خو هغوی کې نورې انرژیګانې بدلیږي په دې. نو یوه وسیله چې په هغه کې موږ تاسو کولی سو په کمه پیمانه باندې برېښنایي انرژي ذخیره کړو، هغه عبارت د خازنونو څخه دي. خازنونه څه کار کوي؟ یو مقدار انرژي برېښنایي انرژي یعنی د الکترونونه په لوړ پوټنشیل کې واقعي دا ذخیره کوي، او دا انرژي بیا موږ ته راکوي، او موږ څه وخت د دې څخه استفاده کوو؟ ګوري په خازنو کې انرژي د برېښنایي، زه هم د دې انرژي ته به ضرورت څه دی؟ خو بیټریګانې صحیح ده چې انرژي برېښنایي نه ده، خو هر وخت چې زه استفاده ځینې وکړم ما ته برېښنایي انرژي راکوي که نه؟ بلکل. مګر د خازنونو یو ځانګړنه همدا ده، یو خاصه ځانګړتیا یې دا ده چې دا موږ ته برېښنایي انرژي راکوي په ډېر لوړ جریان باندې، یا په بل عبارت باندې دا موږ ته برېښنایي انرژي راکوي اما دفتن یوه غټه پیمانه جریان باندې او په لوړ طاقت یې راکوي. یعنې د خازنونو توان ډېر لوړ وي، ځکه دوی موږ ته کار اجرا کوي، یعنې هغه خپل انرژي موږ ته راکوي په ډېر لږ وخت کې. نو انرژي مقدار به کم وي، خو خبره به څه شي وي؟ ډېر زیات طاقت به ولري. تاسو په طاقت هم پوهېږئ، څومره چې ټایم کوچنی کېږي په هغه لحاظ باندې طاقت څه کېږي؟ پورته ځي. نو موږ ځینې وختونه انرژي ته ضرورت لرو په ډېر لوړ طاقت باندې، اما ځینې وختونه په یو کوچنۍ لحظې دپاره یو لوی طاقت انرژي زما په کار ده، وروسته بیا نارمل انرژي زما په کار ده. دغه شروع کې چې زما کم ډېره لوړه انرژي په کار وي، هغه ډېره لوړه انرژي به موږ ته څه راکوي؟ خازنونه. بیا تاسو پوهېږئ چې دا څه رقم انرژي ذخیره کوي په دې مسایلو. یو نمونه مثال یې درته وایم، لکه په کامره کې عکس اخیستل. کله چې کامره عکس اخلي، دا فلش چې وهي په دغه لحظه کې ډېر زیات طاقت ته ضرورت دی، او حتما د کامرې دننه هلته یو خازن لګېدلی چې کله دغه یو عکس واخیستل سو، کامرې فلش ووهی، یوه دانه خازن خپل انرژي څه کړله؟ ورکړله. بیرته هغه ډېر ژر بیا چارج کېږي، خازن بیرته ژر ځان چارجوي، بیا چې فلاش ووهل سو بیا یې انرژي ورکړله. اوس دا څومره انرژي چې خازن ورکوي د هغه زر برابره بیټري ورکولی سي، مګر بیټري یې څنګه ورکوي؟ په کراره، په حوصله به وی ورته کوي. مګر موږ وایو نه، زه غواړم هلته فلاش ووهي دا کمره، د هغه دپاره زما لوی پاور پکار دی، بیټري هغه کار موږ ته نسي کولی. څومره انرژي غواړې؟ مثال زه هم 10 جوله انرژي ته زما ضرورت دی، بیټري وایي زه تا ته 2000 جوله درکوم، زه هم دا 10 جوله ته چې زما ضرورت دی دا د یوې ثانیې په 30 حصه کې زما په کار ده. بیټري وایي زه دا خو تا ته نسم درکولی،
زه 1000 ژوله تا ته درکوم خو په هره ثانیه کې زه دا ته 2 ژوله درکوم. زه هم نه په یوه ثانیه کې 2 ژوله نه، زه د ثانیې په سلمه حصه کې 10 ژوله ته ضرورت لرم. نو دا کار نسی کولی. نو د خازن یوه ځانګړنه څه ده؟ په دې کې انرژي د برېښنایي انرژي په بڼه باندې وي او دا موږ ته په یو لوی پاور باندې دفعتن راکوي. دا د انرژي دفعتن ورکول. نور تاسو داسې تصور مه کوئ چې خازنونه داسې وسایل دي موږ برېښنا پکښې کې ذخیره کړې یو ښار ته یو کلي ته یا یو کور ته کولی سو برېښنا ورکړو. نه داسې یو قصه نه ده. نو دا کوچني کوچني وسایل دي، په دې کې انرژي د چارجونو په وسیله ذخیره ده او دا انرژي په ډېره کمه موده کې موږ ته راکوي. یا ځینې برېښنایي وسایل دي هغه د شروع دپاره یو لوی طاقت غواړي چې یو دفعه شروع وکړي، یو بله کار شروع کړي، سټارټ سي. د دې دپاره هغه لوی پاور غواړي. نو حتما باید د دې په منځ کې څه شي وجود ولري؟ خازن. چې خازن دا یې په کار پیل په وکړي چې هغه کار شروع کوي، نور وروسته بیا په همغه کمه انرژي باندې د خپل کار مخ ته وړي. یا یو بل مثال یم د ځینې کسانو باندې چې د زړه حمله راځي. تاسو که کوم ځای کې لیدلي یو ډول وسایل وي پر زړه یې ږدي او هغه یو ضربه واردوي، د زړه حمله ور باندې راله، زړه یې ودرېدی. که چیرې د دې شخص زړه په ډېر کمه موده کې بیرته په حرکت راوستل سي، په اهتزاز راوستل سي، کیدای سي دا سړی ژوندی پاتې سي. اوس نو د دومره انرژي دپاره چې د زړه ته یو زوروره ضربه ورکړي او دی په حرکت راولي، دا زړه کیدای سي ژوندی پاتې سي. نو هغه وسایلو کې حتما څه شي لګېدلي دي؟ خازن. که د بیټرۍ څه استفاده وکړو په همغه مسایلو کې څومره انرژي ته زموږ ضرورت دی، د هغه به 100 چنده بیټرۍ تاسو ته درکړي، مګر هغه بیټرۍ په کراره ورکوي. موږ نه، زه یو زورورې ضربې ته ضرورت لرم چې یو دم دا د زړه بیرته په حرکت پیل وکړي. دومره انرژي موږ ته هېڅ وسیله نسي راکولی. جنراتور یې هم نه درکوي، بیټرۍ کې هم دا امکانات نسته، په هېڅ کې نسته. نو خازنونه د برېښنایي انرژي د ذخیره کولو یوه وسیله ده. په دې کې موږ تاسو څه کار کوو؟ انرژي ذخیره کوو. په کومه بڼه؟ په برېښنایي. په برېښنایي بڼه د ذخیرې مطلب څه دی؟ چارجونه په لوړ پوټنشل کې واقع کوو، بس خلاص. دا څه رقم وي خازنونه؟ خازنونه ډېر یو ساده جوړښت لري. داسې تصور وکړئ چې یو د هادي څخه مو جوړه کړې یوه لوحه ده. دا د هادي څخه یو لوحه جوړه ده او دا مو څنګه کړی دی؟ د بیټرۍ ده یوه ترمینل سره مو وصل کړی. هر کله چې بیټرۍ مو داسې رسموله، دغه اوږد خط مطلب مثبت ترمینل دی او دا منفي، دا کوچنی خط منفي ترمینل دی. مثبت ترمینل به تاسو داسې تصور وکړئ چې دا لوړ پوټنشل دی او دا هم ټیټ پوټنشل دی. او که دا بیټرۍ د دې دا چې لوړ سو دا ټیټ دی، په دې پوټنشلو کې توپیر راغی؟ بلکل. هغه توپیر ته زه اوس فعلا څه نوم ورکوم؟ دلتا وي. که دا دلتا وي وي 10 ولټه، مطلب د دې دواړو فرق څو دی؟ 10. که دا 10 وي، د دې دواړو فرق څه دی؟ 10. تاسو اوس په دې مسایلو پوهیږئ. دا مثبته لوحه ده، په دې مثبت چارجونه دي او دا منفي ده. د مثبت و منفي لوحو په منځ کې د پوټنشل توپیر موجود وي که نه؟ بلکل. تاسو په دې مسایلو باندې بلد سوي یاست. ښه، دا مو راواخیستئ، د دې لوحې سره مو وصل کوئ. مخکې تر وصل کولو زه دلته داسې کوم یو سویچ جوړوم، یعنې اوس مو نه دی وصل کړی، دا تر اوسه تړل سوی نه دی، اما دلته دا د بیټرۍ مو ورته راوړې ده. یوه بله لوحه هم دلته وجود لري. فرض وکړئ چې دا بله لوحه دا رقم ده. د دې په مقابل کې مو یوه بله لوحه هم واقع کړې او دا لوحې د څه شي څخه جوړي؟ د فلز څخه. ان دا هادي دي په دې شکل. اوس تاسو ماته دا وایست په دې دواړو لوحو کې مجموعي چارجونه څومره دي؟ 0. ځکه ټول اجسام په طبیعي توګه باندې د چارج د لحاظه څه خنثی، یعنی خالص چارج ور باندې څه دی؟ 0. دې کې خالص چارج 0، په دې کې خالص چارج 0. اوس چې تاسو پوټنشل د هر یو پیدا کوئ په هره نقطه کې، د دوی پوټنشل څه درته راځي؟ کې کیو پر آر. اوس پوټنشل څه دی؟ خالص چارج 0 دی، 0. نو د دې دواړو لوحو ترمنځ د پوټنشل توپیر 0 دی، ځکه دواړه صفرونه دي، توپیر وجود نه لري. څه وخت په دې لوحو کې د پوټنشل توپیر رامنځته کیږي؟
چې کله په دوی باندې خالص چارج رامنځته سي. نو اوس څه کار کوو؟ دا سویچ مو بسته کوي دلته. دا سویچ مو بسته کوي، یو د نظري لحاظه موضوع ده، یو د عمل د لحاظه واقعا څه کار کیږي. اسانه یې داسې زده کوي چې کله مو دا د مثبت ترمینل سره بسته کوي، په دې باندې مثبت چارجونه ذخیره کېدل شروع سو. دا څنګه چارج شو؟ دا لوحه مثبت، او دا بله لوحه څنګه چارج کیږي؟ هغه مو د منفي ترمینل سره بسته کړې، دا منفي چارج. اوس تاسې دا راته ووایاست آیا مثبت او منفي مخ په مخه سره واقع دي؟ د دې دواړو په منځ کې د پوټنشل توپیر رامنځته سو که نه؟ بلکل. اوس د دوی د ترمنځ د دې دواړو لوحو ترمنځ د پوټنشل توپیر ایجاد سو. هغه د پوټنشل توپیر چې اوس د دې دواړو لوحو په منځ کې راغلی دی، د دواړو لوحو په منځ کې فرض وکړئ زه به دې ته نوم ورکړم دلتا وي. څومره د پوټنشل توپیر د دوی په منځ کې ایجادیږي؟ د بیټرۍ د ترمینلونو په اندازه. او دا اسانه ذهن ته راځي. څنګه؟ توجه وکړئ، کله چې دا مثبت چارجونه دلته روان دي، دا په کم پوټنشل کې و؟ دا د بیټرۍ دا څوکه په لوړ، او دا کم پوټنشل و؟ صفر. اوس چې هر مثبت چارج دلته ځي، د نظري لحاظ هم داسې دا کوي چې مثبت چارج دلته ځي. زه وروسته درته وایم چې دا رقم دی نه، اما دا کم مسایل چې موږ تاسو د کاغذ پر مخ کاروو چې نه مثبت چارج تللی دی، دا د عملي لحاظ هېڅ ستونزه نه راته جوړوي. او په محاسباتو کې زموږ تاسې فورمولونه و دا مسایل ډېر اسانه کوي، نو مشکل نه لري. اوس تاسې شروع کې همداسې تصور وکړئ، هر مثبت چارج دلته راتلی، په ده کې څه شي رامنځته کېدی؟ پوټنشل ایجادېدی که نه؟ اوس فرض وکړئ دغه څوکه وه په 100 وولټه کې، د دې پوټنشل څو؟ 100. د دې پوټنشل څو؟ 0. اوس د دې څخه چارج رالی دلته، هغه 0 څه سو؟ 0.5 وولټه خو به څه وي؟ بل چارج رالی. دغه هر چارج چې دلته راځي د ده پوټنشل څه کېږي؟ په زیاتېدو دی. د ده پوټنشل زیات سو زیات سو زیات سو. اوس دا پوټنشل 19 وولټه ته راورسېدی. تاسو په دې پوهېږئ چې څومره کیو زیاتېږي پوټنشل څنګه دی؟ زیاتېږي. دا 19 وولټه ته راورسېدی. نور هم چارجونه راله دلته، نور چارجونه هم دلته راله. اوس دا لوحه سوه 20 وولټه. اوس تاسو په نظر نور چارج ورسي؟ ولې نه ورځي؟ ځکه تر څو د پوټنشل توپیر نه چارج حرکت نه کوي. دا خبره ستاسو ذهن ته راله چې څومره بیټرۍ وي د دې لوحو ترمنځ به د پوټنشل توپیر هغومره وي. دا کم پوټنشل کې و؟ په 0 پوټنشل کې. او دا څنګه و؟ اوس به موږ تاسې داسې انیو چې دا منفي چارجونه دلته راغله. صحیح خبره ده، دا منفي چارجونه دلته رامنځته سوي دي. ګوري اصلي مسله یې دا ده، اصلي خبره یې دا ده چې دا پوټنشل په لوړ، دا څوکه په لوړ پوټنشل کې ده، او دا په کم یو کې و؟ په ټیټ پوټنشل کې و. د عملي موضوع یې دا ده چې دلته چارجونه مثبت منفي برابر دي، او دلته د الکترون د جذبولو زور بیا اندازې لوړ دی. دا مثبت ترمینل دا معنا لري. نو د دې لوحې څخه منفیان په حقیقت کې راتله دلته، او هر منفي چې دلته راتلی هلته یو مثبت جوړېدی که نه؟ هر منفي چې دلته راتلی هلته یو مثبت جوړېدی، منفي راتلی دلته مثبت جوړېدی. اوس به د څه وخت څه دا منفیان تر دغه ځایه پورې راځي؟ تر څو چې هلته دومره مثبتونه جوړ سي چې د هغه د دې زور یو له بل سره برابر سي، نور به منفي ورنسي دلته، ځکه هغه خو بیا خپل منفیان جذبوي. مګر په شروع کې ولې ورتله؟ دا مثبت ډېر زیات زورور و. دا زموږ تاسې اصلي موضوع دا رقم ده، زموږ تاسې په درسو کې دا اغېزه نه لري، مشکل نشته. په دې ځای کې بیا څه قصه ده؟ دلته منفي چارجونه یعنی الکترونه په ډېر لوړ تعداد موجود دي. که زموږ د درسو په حساب ورته وایي موږ څه وایي؟ دا ډېر ټیټ پوټنشل دی، منفي دی که نه؟ د منفي چارج پوټنشل څه په سیمه کې چې ایجادوي؟ منفي. نو دا ټیټ پوټنشل و، او دا ډېر زیات ټیټ پوټنشل و، او دا څه ډول و؟ 0 پوټنشل و. اما د عملي لحاظه اوس څه رقم مسله ورته وي؟ دلته بیا اندازې ډېر الکترونونه دي. دا الکترونونه دغه ځای ته علاقمند دي چې ولاړ سي. ولې؟ هلته د الکترونو شمیر کم دی نظر دې ځای ته. نو دا الکترونونه راځي دلته تر څو چې د دې دواړو توانایي یو له بل سره برابر سي. اوس موږ اسانه داسې وایي چې د مثبت ترمینل سره بسته کوي، هغه لوحه څنګه چارج سوه؟ مثبت. چې د منفي سره بسته کوي، منفي. اوس چې هر منفي چارج دلته راځي او هر مثبت چارج دلته راځي، د دې دواړو په منځ کې څه شی ایجادیږي؟ د پوټنشل توپیر. دا د پوټنشل توپیر به تر هغه وخته لوړیږي تر څو چې د بیټرۍ سره برابر سي. چې د بیټرۍ سره برابر سو، نور په دوی کې د پوټنشل توپیر نه رامنځته کېږي. اوس که دا بیټرۍ د 20 وولټه، د دې دواړو لوحو په منځ کې د پوټنشل توپیر څو رالی؟ 20 وولټه. او دلته اوس څه شي ایجاده سوه؟ یو د
برېښنایي ساحه ایجاده سوه. دا برېښنایي ساحه هم داسې یعنې کولی شم ووایم ای مساوي دلتا وي پر ډي. دومره برېښنایي ساحه ایجاده سوه. او که دا د دلتا وي دپاره حل کوي څنګه ویلی سي؟ ای ډي. ډي د دې دواړو لوحو په منځ کې فاصله راله. اوس نو څومره چې برېښنایي ساحه دلته ایجاده سوې دلتا وي هم ایجاد سوی دی که نه؟ که چیرې دا مې اوس د دې ځای څخه قطع کړه دا لینونه، اوس موږ تاسې دوې لوحې لرو، یو په لوړ پوټنشیل کې یو په ټیټ پوټنشیل کې. کله چې د دې په منځ کې یو ډول وسیله ولګوئ، فرض وکړئ مثال ګروپ دی، ګروپ مو دلته دوی په منځ کې بسته کوئ، دا د بطرۍ مو قطع کړې ده، دا ستا نه دلته. اوس څه کار کیږي؟ عملي خو دا دی چې دا منفیان راځي دلته، نه پرېږدئ د هغه په حساب نه، د تیوري په حساب باندې. دا لوړ پوټنشیل دی، دا ټیټ دی. د دې ځای څخه چارجونه حرکت کوي، په کم طرف ځي؟ په ټیټ. او هغه انرژي به دلته تاسې ته درکړي او دا راله تر دې ځای پورې راورسېدل. متوجه سولئ؟ دا و د خازن د چارج کولو طریقه. او دا کم چارجونه چې دلته ورباندې ذخیره سوه، په دې ټولو کې اوس څه شي وجود لري؟ هر کولمب یې د دلتا وي په اندازه انرژي لري. هر کولمب د دلتا وي په اندازه. نو اوس فعلا موږ تاسې په دې ځای کې څه لرو؟ انرژي لرو. دا سو د خازن د ذخیره کول. اوس نو په خازن کې د خازن پر لوحو په حقیقت کې څه ذخیره کیږي؟ چارج. کم خازن به ډیر ګوري کله چې د ذخیره کولو مسله رامنځته سي، بس اتومات په هغه ځای کې یو موضوع زموږ ذهن ته راځي، د ذخیره کولو ظرفیت. لکه مثال د اوبو په موضوع کې موږ تاسې وایي په لوښو کې اوبه ذخیره کوو. اوس نو هر لوښی ځان ته یو ظرفیت لري که نه؟ مثال یو لوښی دی هم په دې کې اوبه ذخیره کوي، یو سطل دی، تاسو وایي څومره ذخیره کوو؟ هم یو 2000 لیتره پکښې کې ذخیره کوي. امکانات لري د دې؟ تاسې 2000 لیتره اوبه هم چې هغه ته ورکړئ، هغه خپل 100 لیتره چې یې واخیستل، اضافه اوبه چې ورته راځي هغه به څه کېږي؟ هغه به د باندې تویېږي. نو هره وسیله ځان ته یو ظرفیت لري. اوس نو د اوبو کې دا د لوښو ظرفیت چې څومره حجم د اوبو یې په منځ کې ځایېږي، په دې کې هم د ظرفیت خبره ده، مګم لږ غوندې توپیر لري د هغه سره. ښه به دقت ورته وکړئ چې څنګه دی.